بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن په فنکشنو کې دننه په اینډ فنکشن باندې کار کوو. ګورئ کله چې هم موږ او تاسو غواړو د یو څخه زیات کنډیشن چې کوم موږ او تاسو نسټډ اف هم ویلی که نه، همدغه سیم کار چې دی بیا موږ په اینډ کې هم کولی شو، په اینډ کنډیشن کې هم کولی شو. خو مګر د دې یو خبره دا دی چې په دې کې باید چې څومره کنډیشن دي ټول باید ټرو وي. که یو کنډیشن هم غلط شو زمونږه، یعنې زه غواړم 3 کنډیشنې کېدم، 3 کنډیشن اکدم، خو که چیرې په دې کې ټول ټرو ول نو ریزلټ به زما ټرو راځي. که په دې 3 واړو کې یا 4 واړو کې یو هم فالس شو موږ سره، یو هم غلط شو، نو ټول کنډیشن به غلط راځي موږ سره. یا هم که نور ټول فالس خو بیخي فالس راځي. د دې کنډیشن نه تاسو اف کې دننه استفاده کوئ شئ، اف کنډیشن به اچوئ او هغې کې دننه به د اینډ کنډیشن نه استفاده کوئ دغه شکل سره. فرض مثال زه غواړم دغلته ما سره پرون مونږ یو مثال تاسو ته درکړی و چې زمونږ فرض مثال یو سټور دی، د هغې پروډکټ دی، د دې کاسټ دی موږ سره، د دې پرایس دی، د دې موږ سره یونټ دی او د دې ټوټل دی او د دې فرض مثال ډسکاونټ دی. زه اوس داسې وایم چې ته زمونږ دغه پرایس ته په کتو سره، ته زمونږ دغه پرایس ته په کتو سره د کس سره څه وکړه، ډسکاونټ وکړه. نو دې لپاره موږ او تاسو کولی شو د اف نه استفاده وکړو. زه راځم اف کنډیشن ورته اچوم دلته او اف کنډیشن کې ورته یم که چیرې زما دغه چې کوم هغه دی پرایس دی دا چې دی مساوي و یا زیات و د دغه کاسټ څخه، د دې قیمت څخه کامه، یا هم زه ورته یم دغه زمونږ چې کوم یونټ دی دا چې زیات و، دا مساوي و یا زیات و د 5 سره، نو داسې شی وکړه بل کامه هغه ورته بندوم خپل ساري دلته موږ د اینډ نه بیخي استفاده. همدغه سیم کار تاسو وکړئ، دلته لومړی ورته اینډ واچوئ، اینډ ورته ولیکئ او دلته ورته ووایئ که چیرې دغه زمونږ چې کوم پرایس دی دا زیات و د کاسټ څخه، او یا هم دویم کنډیشن. ګورئ یو کنډیشن خدا شو کنه چې که چیرې زمونږ پرایس د کاسټ څخه زیات و، دویم کامه چې د کېښوده دې نه مطلب دا چې ته دویم کنډیشن خپل اچوئ. اوس دویم کنډیشن کې ورته یم که چیرې زمونږ دغه یونټ چې کوم دی دا مساوي و یا زیات و د 5 څخه، زه بیا ورته دغه د اف کنډیشن چې کوم هغه دی دا ورته بندوم. کامه ږدمه ورته یم چې دلته موږ سره څه شی وکړه، په ډسکاونټ کې موږ سره ولیکه چې 5% ډسکاونټ، داسې کس سره بیا څه وکړه 5% ډسکاونټ وکړه. که چیرې زمونږ یونټ د 5 څخه زیات وي او زمونږ پرایس چې دی د کاسټ څخه زیات وي، یعنې موږ په تاوان کې نو د دې کس سره 5% تخفیف وکړه، او کله چې 5 یونټ یې واخیسته بیا 5 یا 5 یې واخیسته یا 5 نه زیات واخیسته. بل کامه کې دا ورته که چیرې بیا دا کنډیشن فالس شو نو ته ورسره بیخي 0% هغه وکړه ډسکاونټ وکړه. اوس زه انټر پریس کوم، اوکې کلیک اخلم. اوس څومره ډسکاونټ شوی دی کس سره 0%، ځکه چې دلته موږ پروډکټو کې ورته نه، زه فرض مثال راځم پروډکټ زموږ 1 دی، هغې دا موږ ته راغلی دی په 8 روپۍ، موږ خرڅ کړی په 10 روپۍ او 100 یونټ هم خرڅ کړي دي، د 5 څخه زیات 10 یونټ هم خرڅ کړي، نو دې کس سره به څومره تخفیف کېږي 5%. اوس دلته موږ کنډیشنو کې ورته 2 کنډیشن اچولی وو، پرایس به د څه څخه زیات وي، د کاسټ څخه زیات وي. دویم کنډیشن کې موږ ورته څه ویلي وو چې زمونږ یونټ باید د 5 څخه زیات وي. زه راځم دغه ټوټل کې لومړی داسې کار کوم چې پرایس ضرب کوم له یونټ سره او زه انټر پریس کوم. اوس زمونږ ټوټل هغه چې دی پیسې موږ ته 100 افغانۍ راغلي. اوس زه داسې کار کوم یو بل کس نه ما نه قلم اخلي یا ما نه چې دی یو بل څیز اخلي. فرض مثال زه دلته ورته لیکم چې بوک یو کتاب اخلي ما نه چې د دې قیمت دی 300 افغانۍ او د دې موږ ته په 300 افغانۍ راغلی، موږ ورباندې په 400 افغانۍ خرڅ کړی، خو دلته دی چې دی 2 دانې اخیستې موږ سره، ډسکاونټ ورسره څومره وشو 0. ولې 0 وشو؟ زموږ خو د پرایس نه چې دی کاسټ خو زیات دی، ګټه خو موږ کړی، ځکه دویم کنډیشن زموږ څه شی شو دلته فالس شو. نو اینډ نه موږ هغه وخت کې استفاده کوو چې وایو چې 5 کنډیشن ما کېښودل، 5 واړه باید ټرو وي، که یو هم پکې غلط شو بس پوره کنډیشن غلطه وه. پوه شوئ؟ بل یا همدغسې زه راځم دلته یو بل اگزامپل کې، فرض مثال زه راغلم دلته ما سره همدغه اگزامپل کې
زه دغلته ډسکاونټ نه وروسته دلته ورته اکدم خپل ورته وایم زما پرافټ زما ګټه څومره شوه. داسې یو بل کنډیشن هم همدې کنډیشن کې ږدم. د پرافټ راویستلو لپاره ایکول علامه پرایس نه منفي کوو، پرایس نه زمونږ چې کوم کاسټ دی دا منفي کوو او بیا یې ضرب کوو په یونټ سره. اوس انټر زه پریس کوم، ټوټل مونږ 20 افغانۍ ګټه کړی دی کې. اوس زه داسې وایم چې په دې ډسکاونټ کې زه ورته داسې یو بل کنډیشن هم ږدم. دا دوه کنډیشن خو ما کېښودل. داسې یو کنډیشن ورته ږدم چې که چیرې زما دغه ګټه د 300 څخه زیاتو ته د کس سره بیا هم 15% تخفیف وکړه. بل کنډیشن هم ورته ږدم، یعنې دریم کنډیشن زه وایم که چیرې پرافټ سل زموږ کوم یو دی آی او دې طرف نه I6 دی که نه، نو زه ورته لیکم چې I6 که چیرې څه شی و زیات و مساوي و یا زیات و د 500 سره، نو ته بیا هم دغه 500 تخفیف چې کوم دی 15% تخفیف چې کوم دی دا ورکوه. اوکې باندې زه کلیک اخلم. اوس ګورې پرافټ ډسکاونټ یې ورته ورنه کړه. ولې ډسکاونټ ورته ورنه کړه؟ ډسکاونټ یې ولې اوس ورنه کړه؟ زمونږ ګټه اوس 500 نه ښکته دی. که چیرې زه یو بل څیز خرڅوم فرض مثال کیبورډ، که چیرې زه اوس کیبورډ خرڅوم په ټوټل د دې پرایس چې کوم دی 800 افغانۍ دی، مونږ خرڅ کړ په 1200 افغانۍ یا مونږ خرڅ کړ په 1500 افغانۍ او ټول یو دانه مونږ خرڅ کړ. خو بیا هم دلته ورسره هغه کې چې دی ډسکاونټ ونه شو. ولې ډسکاونټ ونه شو؟ ځکه زموږ یو کنډیشن ټرو نه شو، 15 دانې به یې اخیستې وي. زه اوس که چیرې 15 لیکم ګورئ څومره پرسنټ ډسکاونټ ورسره وشو، 15%. نو ځکه یې ورسره ډسکاونټ اوس ګټه اوس زمونږ ګورئ ګټه ته اوس راځم، ګټه هم زمونږ څه شی شو 500 نه زیات شو ځکه دا کنډیشن ټرو شو. دلته خو هم مونږ خو 500 نه خو زیات شو که نه، خو 500 نه خو زیات شو که نه. خو خبره تا ته ما اوله کې دا وویلې چې اینډ داسې کار کوي که چیرې یو کنډیشن هم غلط شو. اوس ګوره دلته خو مونږ ټوټل چې دی 10 یونټ هم خرڅ کړي خو ډسکاونټ 0% ورکړی ورته. ولې 0 ورکړه؟ ځکه زمونږ ګټه دلته کمه ده. خو اوس په دې کې که چیرې زه راځم دغه په هغه باندې هم خرڅوم، فرض مثال ما سره کیبورډ په 300 راغلی دی یا په 100 راغلی دی، موږ سره په 200 هم خرڅ کړه او ټوټل موږ 15 دانې خرڅ کړي، 1500 شو. دا زه راځم 80 روپۍ کوم تر څو دلته هغه یې کم شي او زه راځم دا په 100 خرڅوم. نو ګورئ اوس بیا هم دلته په دې هغه کې چې دی مقدار 15 ده او دغه مشکل دی پکې، یعنې دواړو حالتونو کې ګټه 1500 جیګا وه او تعداد کم بیا به هم تا سره همداسې کار کېږي. دلته اوس ځکه پرافټ هغه ورسره راغلی ځکه موږ دا تکرار کړی نه و، ځکه اوس ورسره دا هغه راغی. اوس ګورئ ډسکاونټ ورته بیخي نه ورکوي ځکه زموږ ګټه چې دی د 100 نه کم شو، د 500 څخه کم شو او دلته په کنډیشن کې موږ ورته حالا چې موږ 15 دانې خپل هغه خرڅ کړي خو دلته کنډیشن یو دانه غلط شو. ما تاسو اوله کې دا خبره کلیر کړه چې په اینډ کنډیشن کې باید که چیرې یو کنډیشن هم پکې غلط شو نو ټول کنډیشن فالس شو، ریزلټ به تا ته فالس راځي. دلته اوس ګوره ټولو کې ما ته ریزلټ د فالس راځي. غلط راځي که نه ما ته وایي چې یو کنډیشن هم زما غلط شو بس ټول کنډیشن ما ته غلط ښیي. اوس فرض مثال زه راځم یو بل هغه دی ما سره هارډ ډسک راغلی ما سره په 120 افغانۍ، بیرته ما خرڅ کړی په 300 افغانۍ او ټوټل ما 6 دانې خرڅ کړي. اوس ګورئ 15% ډسکاونټ ورسره وکړم. ولې ډسکاونټ وکړه؟ ځکه زموږ دغه درې واړه کنډیشن چې موږ اچولې زموږ د پرایس څخه کاسټ څه شی دی کم دی. دویم کنډیشن موږ څه ورته ویلي وو؟ یونټ یې موږ سره د 500 نه زیات دي او ګټه یې هم د 500 څخه زیات دی. اوس که چیرې په دې کې یو کنډیشن هم غلط شو، یونټ یې کم شوی پکې 3 یونټه شوی، ډسکاونټ ورسره 0 کېږي. یا یونټ یې ورسره پوره وي 15 یونټه خرڅ کړي، زموږ ګټه دلته کمیږي. زه راځم فرض مثال دا په 130 روپۍ خرڅوم، زموږ ګټه کم شو پکې که نه، 15 یونټه موږ خرڅ کړي خو ګټه کم شو، بیرته زموږ هغه چې دی ډسکاونټ 0 شو. نو په دغسې حالتونو کې کله چې تاسو سره کنډیشن اچوئ یو کنډیشن که چیرې غلط شو بس ټول کنډیشن به تاسو سره غلط کېږي. یا بل اگزامپل داسې دی ګورئ زه تاسو دلته
یو هغه کوم فرض مثال ما سره یو کس دی زه خپل کمپنۍ لپاره کسان استخداموم د دې آی ډي دی د دې نوم دی موږ سره همداسې د دې پوسټ دی کوم پوسټ ته راتلل غواړي د دې چې کوم نیشنالټي دی د دې نیشنالټي چې کوم دی څه شی دی او د دې چې کوم ډیګري دی ډیګري کومه ډیګري ور سره شته دی بل د دې چې کوم ایکسپیرینس دی ایکسپیرینس څومره دی او دلته د ورته ریزلټ اوس لیکم چې دا یا موږ سره پاس دی دا کس که نه دی پاس زه اوس راځم دغه عمره ساحه کې زه خپل امپلایز لپاره کسان اپلای کوي زما هغه ته کمپنۍ ته زه وایم چې دلته دی ورسره ډایرکټ ورته وویل شي چې تا دغه ریکوایرمنټ د پوره نه دی بس ته موږ سره مه راځه زه راځم فرض مثال دلته ایکسپیرینس هم لږ ورته ساحه ایکسپیرینس لپاره خو دومره ساحه پکار نه دی دې لپاره لږ ساحه پراخوم ریزلټ لپاره هم ساحه پراخوم زه اوس راځم پورتنۍ ساحې لپاره یو رنګ هم دې ځینه اپلای کوم زه اوس دلته په کنډیشنو کې ورته داسې وایم اینډ کنډیشن کې زه ورته وایم اف که چېرته څه شی شوی و بیا دې کې دننه اینډ هغه ستاسو خوښه دی خو په غټو تورو ولیکل شي ښه دی زه ورته داسې وایم لومړی خبره خو ته دا هغه که چې د دې کس چې کوم ایکسپیرینس دی دې سل کې باید دا زیات وي د پنځو څخه دویم کنډیشن همدغه ایکسپیرینس تجربه یې زیاته وي پنځو کلو نه دویم دې سره باید د دې نیشنالټي چې کوم دی نیشنالټي سل موږ سره کوم یو دی E5 دی زم دا باید مساوي وي ډبل کوټس کې ورته لیکي دا باید مساوي وي له افغان سره که چیرې افغان نو بس مې سلیکټ کاوه دا دویم کنډیشن شو دریم کنډیشن زه ورته داسې وایم چې د دې ډیګري باید چې کوم دی دا باید ماسټر وي که چیرې ماسټر نو بس سلیکټډ نه دی او آخري کنډیشن ورته داسې اکدم ورته یم د دې هغه کې یا څه دې بس دی همدغومره کنډیشن یې بس وي زه وایم ورکولی شو اوس دا کنډیشن او ستاسو چې هر څومره زړه وي درې کنډیشنه مو ولګول اوس زه ورته وایم که چیرې دا ټول صحیح و اوس ته به ورته څه لیکي که چیرې ټول صحیح و دلته ورته ولیکه چې ته سلیکټډ یې او که چیرې دغه هغه کنډیشن غلط و کامه وخت ورته ولیکه اوس چې ناٹ سلیکټډ کامه او زه خپل هغه دې ځینه بندوم انټر اوکې څنګه روانه کېږو اینډ کې دننه سلیکټډ او ناٹ سلیکټډ ښه دلته په هغه کې مونږ ډبل کوټس ورته لیکلی دا کوټ به یو ځل ختم کړي اوکې باندې کلیک واخله بیا ناٹ سلیکټډ نه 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 غلطي دلته شوی اوس زه تاسو وایم اوس اوکې ناٹ سلیکټډ غلطي خو مونږ نه دی کړی خو ناٹ سلیکټډ باید ورسره ولیکل شي فالس ولې لیکل کېږي اوس ګورئ سلیکټ شوی نه دی ځکه زمونږ دغه هغه چې دی فل شوی نه دی زه اوس راځم د دې آی ډي دغه یو دی او زه همداسې نور ډیټا هم ورته رسوم فرض مثال د دې نوم دی اکرام غواړي چې موږ سره د مینیجر په پوسټ کې کار وکړي خو د دې نیشنالټي چې کوم دی دا څه شی دی افغان دی ډیګري ورسره څه شی دی د ماسټر دی او د دې ایکسپیرینس ګورئ که چیرې یو کنډیشن هم غلط وي ناٹ سلیکټډ دی ایکسپیرینس یې 6 کاله دی اوس څه شی شو موږ سره سلیکټ شو اوس یو بل کس دی ما سره د حارث په نوم دا چې دی د ټیچر هغه ته پوسټ اپلای کول غواړي او دا چې دی څه شی دی پاکستانی دی پاکستانی دی او دا چې دی لیسانس دی یا لیسانس هم نه دی بس مکتب په 9م صنف کې دی 9th کلاس او د دې ایکسپیرینس هم یو کال دی نو ګورئ ناٹ سلیکټډ یا هم یو بل کس دی موږ سره د مسعود په نوم دا چې دی د ډایرکټر پوسټ ته هغه کوي اپلای کوي نیشنالټي هم افغان دی ټول هغه یې پوره دي او ماسټر هم دی خو یو مشکل دی دې سره چې دې ایکسپیرینس 4 کاله دی بیا یې هم نه سلیکټ کوي
ځکه کنډیشن چې دی اینډ کنډیشن کې یو هغه د غلطو بس نه دی مني. استاد هلته خو دا ورته ولیکل کنه چې منیجر او دلته چې دا بدل شي دا دندې لکه شو ډایرکټر شو که دغه څلور د شپږ کاپې مې صحیح کېږي. څنګه صحیح کېږي؟ نه شپږ یې ولیکه ځکه صحیح شو. نه دا لاندې ته دا څلور د مسعود چې ده که نه او مسعود دې کې موږ څه لیکلی او شپږ چې د کومه سلیکټډ دی که نه دا وظیفې څنګه بدل شي؟ تا خو هلته کنډیشن کې یوازې ولیکل چې منیجر هم نه دی لیکلی، وظیفې خپل کار کوي. ماسټر هم ورته لیکلی چې ماسټر نو مې سلیکټ کوه. ګوره 3 کنډیشن هم لګولي، ډېر هم نه دي. هغه پوسټ دی که نه، هغه پوسټ سره موږ کار نه لرو. او پوه شوې؟ څه مشکل خو به نه وي دې ځای پورې. بس دی ښه همدومره بس دی. یا ویلی شي په دې باندې کار وکړئ، سبا بیا په نورو باندې هم کار وکړو. دا چې دی لږ مغلقه دی صحیح، هغه پرې وکړئ، پریکټس وکړئ.